زب یو شعر ویم اوس سلطان وصال صاحب په غزل کې زما د والد صاحب شعر دی زیم ستومانه خوبول نه یم زیم ستومانه خوبول نه یم بدل انداز کړه چې راپورته شما نو عدنان صاحب چې دی انداز داسې بدل کړو د محفل د غزل ماحا چې مونږ یې را بیدار کړل او ډیر خوندور پروګرام د اختر مناسبت سره مننه